زوی دان نه کال کنه دیر زیات شهید کنه چې زما زه ډیر یو بیکسه خزایم ډیر یو غریب عاجزه خزایم او زما خاوند یې غم لاړ وفات چې زما دا دو پنځوس کلنه محجبین ده چې څه کم نه کال وړاندې ځوان زوی سمی ولا په پېښور کې بيدر کسو. هغه په پېښور کې د بایسکلانو جوړولو دکان کاوه، خو مورې اوس هم په دې تمه د کور دروازې ته ولاړه وي چې زوی به یې راستون سي. او د سیو مسلمان پیدا نشتم ورکه یادا به وسه دغه خلک دغه صدری ته پوسو کوم یا سو کو چې موږ سو کو هغه زموږ د خلاص را نه غو سپور دی الله ایله منی ولیدا د محجبین پشان په پاکستان کې زرګونه نور داسې کسان سته چې خپلوان یې ترې تم سوي او لکلونو وروسته لا هم هیڅ ترک نه دی معلوم، خو ځینې خوشی سوي او د ځینو بیا مړی موندل سوي دي. دوی د خپلوانو د برمته کولو تر شا د پاکستان استخباراتي او امنیتی ادارې یادوي، خو هغوی تل دا تورونه رد کړي دي. د سمیع الله کورنۍ وایي چې په پاکستان کې په زوره د بې درکه کسانو د پلټنې حکومتي کمیشن په 2020 کال کې امنیتي ادارو ته د هغه د حاضرولو امر وکړ او کورنۍ ته یې وویل چې په شپږو اونیو کې به یې راولي، خو د سمیع الله مور وایي چې تر هغه امر درې کاله وروسته لا هم زوی بې درکه دی. د هغه کمیشن له معلوماتو سره سم پر خیبر پښتونخوا سربیره له بلوچستان، سند، پنجاب، گلگت بلتستان او د پاکستان تر انتظام لاندې کشمیر څخه هم خلق بی درکه سوی دي. په پاکستان کې د بی درکه کړل سو بلوچستانو د راخوش کولو لپاره ژغ پورته کوونکی سازمان وایس فار بلوچ مسنګ پرسنز مشر څلور اتیا کلن ماما عبدالقدیر بلوچ وای چې د 2009 کال د فبروري پر 13 د 2 کلن زوی جلیل ریکی د بلوچستان له کوټې ښار څخه له خپله کوره په زوره وتښتول سو او درې کاله وروسته د ایران له پولیس سره نږدې په مند سیمه کې مړی وموندل سو. ریکی په کوټه کې په یو بانک کې افسر و. ماما قدیر د هغه په شان له ځینو نورو کسانو سره د 2009 کال د اکتوبر پر 28 د کوټې پریس کلب مخې ته په زوره د خلکو ترې تم کول لړۍ درولو او د برمته سوو کسانو د خوشي کولو لپاره احتجاجي کیمپ ولګاوه چې تر اوسه روان دی. نوموړی زیاتوي د خلکو د جبري بې درکۍ عمل اوس هم دوام لري چې د هر عمر کسان پکښې دي. او اپریشنونه وسم کې جی وسم کې درکه او کې جی اور مسخد الله شو هم ملته ملاوی جی. په پاکستان کې په زوره د خلکو د بې درکه کولو لړۍ له ډیر مودې راهیسې روانه ده، خو د دې هیواد د پخواني پوځي واکمن پرویز مشرف په دور یعنی له 1999 کال څخه تر 2008 کال پورې په دې کې زیاتوالی راغلی. په بې درکه سو کسانو کې زده کوونکي، وکیلان، سیاسي او مدني فعالان، خبریالان، ډاکټران، پولیس، خاصدار او مشکوک وسلوال شامل دي. ماما عبدالقدیر بلوچ ادعا کوي چې د دوی د سازمان لخوا د راټول سو شمیرو او اسنادو پر اساس له 2000 کال څخه بیا د 2023 کال د اگست تر 30 نیټې شاوخوا 20000 بلوچان په جبري توګه بې درکه کړل سوي دي. نوموړي زیاتوي چې پر دې سربیره له 20000 زیات کسان وژل سوي چې په هغوی کې د ځینو خراب سوي مړي موندل سوي او ځینې بیا د هدفي وژنو ښکار سوي دي. خو په پاکستان کې په زوره د بې درکه کسانو د پلټنې حکومتي کمیشن سیکرټري فرید احمد خان له دې شمیرو سره اتفاق نه کوي. نوموړی په 2018 کال کې د جوړ سوي دې کمیشن د ویبپاڼې په حواله وایي چې د بې درکه کسانو خپلوانو دوی ته د روان 2024 کال د جون تر 30 نیټې د 10215 تر ایتم کسانو نمونه ورکړي چې د 8015 کسانو مقدمې هواري کړي، خو د 2270 کسانو مقدمې لا هم نه حل پاتې دي. نوموړی زیاتوي چې په دغو څه باندې 8000 کسانو کې 4514 بې درکه کسان خپلو کورونو ته ستانه سوي، څه باندې 1000 کسان په حراستي مرکزونو کې او 601 په زندانونو کې موندل سوي او بلخوا د 270 بې درکه کسانو مړي هم موندل سوي دي. فرید احمد خان وایي چې د دوی کمیشن ته د بې درکه کسانو پر خپلوانو سربیره د کورنیو چارو وزارت، سپریم کورټ، د بشري حقونو تنظیمونه او د ملګرو ملتونو کاري ډله شکایتونه راوړي او دوی یې تر اندراج وروسته اړوند ادارو ته لیږي. نوموړي زیاتوي چې د دوی کار چاته سزا ورکول نه دي، بلکې یوازې د بې درکه کسانو څرک لګول او په موندلو کې اقدام کول دي. په پاکستان کې د ماما قدیر په مشرۍ د لا درکه کړل سو بلوڅانو د راخوشي کولو لپاره ژغ پورته کوونکي سازمان تر څنګ د 2013 کال په جنوري میاشت کې د مدني حقونو لپاره رامنځته سوی
خوځښت پښتون ژغورنې غورځنګ هم د خلکو په زور د بیدرک کولو او له عدالتي کاروایي پرته د خلکو د وژنې پر ضد مبارزه کوي. د دې غورځنګ یو مخکښ او د بیدرک کسانو په اړه معلومات راغونډونکی علمزیب خان مسید دوه ځلې زندانی سوی دی. نوموړی وایي چې تر دې دمه په خیبر پښتونخوا کې د څه باندې 4000 بیدرک سو کسانو په اړه معلومات راغونډ کړي دي. د نوموړي په خبره زرګونه نور بیدرک کسان همسته چې د هغه په خبره د حکومت لخوا د بندیزونو او محدودیتونو له کبله لا تر اوسه نه دي ورسېدلی. نوموړي زیاتوي چرته موږ باندې بندیزونه دي نور پیډیا یې فرما ده یا د خبر ډېرې علاقې دي یا د مومندو یا د بچاوړ او د غرنګ بیا په پښتونخوا کې نور چې څور هم سیمې دي هغه یریږي چې نه کاغه معلومات ورکړم نو داسې چې نور نقصان راورسیږي ولې چې قانوني خو دوی ته تحفظ نه نه کدا سه ملک دنه چې الزام په خپل په سټیټ باندې وي پابندي به الزام څنګه تول داسې پته لګي چې سره یو مشکل کار دی بلکې یو ناممکن کار دی. علمزیب خان زیاتوی چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د فعالیت په نتیجه کې په تیرو شپږو کلونو کې څه باندې 2000 کسان خوشی شوي دي. د نوموړي په وینا دغه کسان ورته ویلي چې امنیتي ادارو د هغوی د تښتونې زندانی کېدو او وهلو ټکولو له حال شریکولو په سختي سره منع کړي دي. علمزیب خان وایي چې د بیدرک کسانو په اړه د معلوماتو راغونډولو کار یې په 2018 کال کې پیل کړی و چې له امله یې د ریاستي ادارو له فشار سره مخامخ شوی دی. بمابنی سیل په واچا ولومم بیا چې زه هغه ولی هم غوړی ولومم په ماره دا ویډیو زه هم کوشش وکړم چې دا ویډیو دا وکړم چې دا دې میسي پرسن خبره چې زه کوم دا دروژنه خبره ده او دا قدم زما حفیظ نه غوړم نو هغه ته زه تیار نشم په مختلف کیسو کې واچ بیا زره پورا چې خیرن دا غوړ منشياتو کې سونی هم واچول چې اوس پورا نه هغه کیسونه هغه هم لګیا دي نو خپل د کار کې د ډېر زیات تکلیف سره او د مشکلات سره مخامخ شوی. په پاکستان کې د بشري حقوقو فعالان او د بیدرک کسانو خپلوان د خلکو د بیدرک کولو تور د هغه هیواد پر امنیتي او استخباراتي دارو پوری کوي او ادعا کوي چې ځینې کسان یې په جالي نشټو کې وژل شوی هم دي. د پاکستان د بشري حقوقو کمیشن مرستیال مشر محمد اکبر خان وایي چې د بیدرک کسانو د کورنیو دایو حتمی رائے د ریاستي ادارې په دې کار کې شکیلې دي. موري زیاتوي چې دا د بشري حقوقو یو جدي سرغړونه ده. دا داسې جرم دی چې د دې په ضد کې نه صرف یو حق راځي بلکې ګڼ شمېر حقونه دې په ضد کې راځي او د هغې په نتیجه کې د یو فرد نه بلکې اکثر پوره خاندان او ورسره هغه متعلقه کمیونیټي چې ده دا ټوله متاثر کېږي او یو خوف او ټیرر لکه په خپله کم انتهایي جرم چې ده ریاست په نظر کې هغه د دې سره خورېږي. اکبر خان زیاتوی چې د پاکستان د بشري حقوقو کمیشن د دې عمل د مخنیوي لپاره له بیلابیلو لارو اقدامات کوي. کڅه هم د پاکستان امنیتي ادارې په زور د خلکو ترې تم کول او له عدالتي کاروایي پرته وژل ردوي خو بیا مهم د اگست پر 9 د پاکستان پوز د اماډیکو په څنګه کې د رسنیو له مسول کرنل کمال سره د ټلیفون او واتس اپ لاري د تماس نیولو هڅه وکړه خو هغه نه خو ټلیفون او نه هم لیکلي پیغام ته ځواب راکړ. خو تر دې وړاندې د پاکستان پوز د اماډیکو ادارې ویان میجر جنرال احمد شریف د مئی پر 9 په راولپنډی کې په یو خبري غونډه کې ادا کړې و چې ځینې بلوڅان له وسلوالو ډلو سره ملګري سوي دي خو کورنۍ فکر کوي چې هغوی ورک دي. نوموړي دا هم ویلي و چې د بیدرک کسانو شمیر په زرګونو کې نه دی. تر دې وروسته مو پر امنیتي ادارو د لګېدلو تورونو په اړه په پاکستان کې په زوره د بیدرک کسانو د پلټنې حکومتي کمیشن سیکرټري فرید احمد خان مخته دا پوښتنه کښېښوده نو هغه ومنل چې اوس هم خلک بیدرک کیږي خو د هغه په وینا د ټولو بیدرک کسانو پیشي له ریاستي ادارو سره تړل مناسب نه دي. نوموړي زیاته کړه د خلکو د ورکېدو معنا دا نه چې هغه با جبري بېدرکه وي. ځینې کسان د کورنیو ستونزو یا جګړو له کبله بېدرکه کېږي، ځینې د پیسو لپاره تښتول کېږي، ځینې شخصي دښمنۍ لري، ځینې جهاد ته ځي. کورنیو ته خدا معلومات نه وي، هغوی شکایت درج کړي خو په پلټنو کې بیا کیسه معلومېږي. د پاکستان حکومت د جبري بيدرک کسانو په اړه د یوې تګلارې جوړولو لپاره کمیټي جوړه کړې چې مشرۍ د قانون او انصاف او بشري حقوقو مرکزی وزیر اعظم نذیر تارړ کوي. تر دې وړاندې شابه شریف د 2022 کال د اپریل پر 11 کوټې ته تللی وو او هلته د بيدرک کسانو له کورنیو سره ژمنه کړې وه چې دا مسله به څېړي. هغه زیاته کړې وه چې په دې اړه به له با اختیار کسانو سره خبرې کوي. اعظم نذیر تارر د روان کال د اپریل پر 23 په اسلام آباد کې وی خبري غونډه تول چې د پاکستان حکومت د بيدرک کسانو د مسلې په هوارولو کې جدي دي خو دغه په وینا داستونزه پیوښ په نسي هواریدای.
چار دهانیوں پہ محیط معاملہ ہے دا ستونزه له سلور لسیز رئیسی روانه ده چې خای په بیړه یا د چا د ناکرارۍ یا په ټولنیزو شبکو د خبرې کولو یا حتی د عدالتي احکامو په ترڅ کې هم په یوه شپه نشي هواری دي. د دې لپاره اوس هم ډېر زیات کار ته اړتیا ده. ترر زیاته کړې وه چې په دې مسله کې د دولتي بنسټونو د لاس لرلو ادعا په کلکه نه سي ردېدلی، خو هغه زیاته کړې وه چې په دې اړه یې کره شواهد نه دي ترلاسه کړي.